د افغان سولې پروسه لا هم ظاهراً لنجمنه ده. له شلو ورځو راهیسې د تماس ډله په لومړني طرزالعمل او اجنډا باندې تر اوسه پورې پایل ته نه رسېدلي. په دې وروستیو کې خلیلزاد هم قطر ته سفر کړی، ویل کېږي چې له دواړو پلاوو سره یې کتلي. دا چې د خلیلزاد سفر څه نتیجه ورکړې او که یې نه ده ورکړې، او په ټوله کې په دغسې یوه زمانې مقطع کې چې په شلو ورځو کې دوی په لومړني طرزالعمل باندې بحث کوي او نتیجې ته نه دي رسېدلي، څومره هیله مندي دې پروسې ته کېدای شي او بالاخره یو د سولې فرصت رامنځته سوی ده؟ وروسته له څلوېښتو کلونو د دې احتمال شته چې څلوېښت کلنه جګړه په افغانستان کې پای ولې بیا هم له بنبست سره مخ ده او هېڅ پرمختګ کې نشته؟ په دغسې یو شرایطو کې ولس او خلکو ته څه کول پکار دي؟ په داسې حال کې چې په هېواد کې ځینو ټولنو بنسټونو غونډې هم کړي دي او دوی ویل دي چې که چېرته دواړه لوري په خپل منځ کې توافق ته ونه رسېږي نو ولس به په درېیم افشان باندې فکر وکړي. دا چې درېیم افشان به څه وي نن په همدې خپرونه کې بحث باندې کوو. سلامونه ونې کېلي قدرمن لیدونکو، زه عصمت ترک یم. په دې خپرونه کې راسره دوه مخکښ ټولنیز فعالان او د ژب ژغورنې غورځنګ غړي ښاغلی فاروق فاروقي او ښاغلی عبدالله ریحان صافی راسره مېلمانه دي. دوی سره په همدې تړاو بحث کوو. نو تاسو ورته لومړی ښه راغلاست وایو فاروقي صاحب، که بحث له تاسو نه پیل کړو، ستاسو ارزونه د سولې له روانې پروسې څخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ټولو ته، په ځانګړې توګه ښاغلی ریحان صاحب ته او ترکه صاحب تاسو ته او تخنیکي همکارانو ته، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ وي، د روغتیا په جامو به سنبال وي. روانه پروسه په اړه باندې که چېرته رڼا واچو، روانه پروسه لا تر اوسه پورې یو اندازه ستونزمنه او جنجالي ښکاري. ډېر خلک یې په خاصه توګه هغه ځوانان چې د دغه جګړو ښکار دي، قربانیانې ورکوي، هغوی په کې ناهیلي شوي هم دي، ځکه چې تقریبا شاوخوا شل ورځې پوره شوې چې دوی لا تر اوسه پورې دوو خبرو ته پایلې ته نه دي رسېدلي. هغه دا چې طالبان دا وایي چې د طالبانو او د امریکا ترمنځ هوکړه چې کوم ده، دا د افغان سولې بنسټیز ټکی دی او بیرته په بدل کې افغان پلاوی چې کوم دي، د افغان دولتي پلاوی، دوی به دا وایي چې په دغه هوکړه لیک کې یا مثلا افغان پلاوی افغان دولتي پلاوی شتون نه درلوده او دا دوی ته د منلو وړ نه دی. او دویم دا چې طالبان وایي چې اساسي د حل لارې چې کوم دي، حنفي فقه په دې باندې باید تړلي وي. دغه ټکی بیا ځینې ستونزې راپاروي یا ستونزې ولاړوي. دې لپاره شخصا زما یو شخصي نظر دا دی چې دغه نوم دې ورته که بدل کړي، ورته دې وایي چې د قرآن او د حدیث په رڼا کې باید حل لارې پیدا کوو. هماغه حنفي فقه د قرآن او د حدیث نه اخیستل شوې ده. داسې فقط هغه څه چې ډېر واړه ټکي دي، په دې باندې شل ورځو کې دوی هوکړې ته نه دي رسېدلي. لا تر اوسه پورې هغه بین الافغاني مذاکرات چې ورته ویل کېږي، هغه لا تر اوسه پورې پیل شوي نه دي. زه دې ته پیل نه وایم، زه داسې فکر لرم چې تر اوسه لا پیل شوي نه دي. نو په دې هیله چې دوی زر تر زره هغه څه وکړي چې هغه د ولس غوښتنه ده، چې هغه سوله ده. یعنې په ټوله کې خپله شخصا ستاسو نظر څه ده؟ آیا د دوی دغه دوه اختلافي ټکي څومره معقول دي؟ آیا دا څومره د اختلاف فرد دي؟ یعنی په ټوله کې دا ټکي خپله دومره جنجالي دي او کنه د دوی ترمنځ خفګان او د باور فضا کمه ده چې پایل ته رسېږي؟ بهرنۍ لاسوهنې ویل کېږي دې ته، بهرنۍ لاسوهنې او خپل آزاد فکر نه درلودل او د نورو فرمایشونه، دا دومره غټ ټکي نه دي، دا ډېر واړه ټکي دي. که دوه عادي کسان کېني په دې باندې په یو ورځ کې پایلې ته رسېدلی شي، دومره غټ ټکي نه دي. حل لاره لري، خو دا چې نه حل کېږي دا په خپله په لوی لاس یو ستونزه پیدا کول دي. یعنی مشخصا لامل څه کېدای شي؟ یعنی د باور د فضا کموالی یا د خفګان ژورتیا د دواړو لورو ترمنځ، یا هم د ارادې کمزورتیا؟ ارادي کمزورتیا به وګڼو، ارادي کمزورتیا وي دي. او ښکاره مې وویل دا هغه څه دي چې د نورو په فرمایش سره یو وړه خبره غټول او د سولې فضا نه رامنځته کول. سولې یا بین الافغاني مذاکرات په رښتونې بڼه باندې شروع کېدل، دا نه رامنځته کول، دا علت کېدای شي. تاسو د بهرنیو لاسوهنو یادونه وکړئ، نو داسې حال کې چې هېڅ بهرنی لوری په اوسنیو بین الافغاني مذاکراتو کې شتون نه لري او اجازه نه ده ورکړل شوې، نو د بهرنیو لاسوهنه څه معنا ده؟ بهرنیو لاسوهنه ډېر ښایسته ټکي ته هم اشاره وکړله. تازه د څو ورځې وړاندې خلیلزاد یوه خبره یاده کړې ده، هغه دا چې که چېرته په افغانستان د افغاني بین الافغاني مذاکرات که چېرته هوکړې ته ونه رسېږي، مثلا دا ترسره نه شي، اوربن نه کېږي. آیا خلیلزاد د طالبانو ویان دی که طالبان بل ویان هم لري؟
دا په طالبانو د پلوې لاس په خوله کې یوه خبره ورکول دي، نو دغه بهرني لاسوهنې دي. دې ته ورته نورې همدارنګې وجود لري، شتون لري. مګر خلیلزاد به ډېری وخت داسې تورونه لګوي چې په سیمه کې ځینې هېوادونه یا په افغانستان کې خپله ځینې کړۍ نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، د دې پروسې مخالفت کوي. نو دوی غواړي چې دا خپله د دې یعنی هغه څه چې خپله کوي مسؤلیت یې پر نورو واچوي، که واقعي معنا دلته داسې کړۍ شته په رښتیا چې هغه سوله نه غواړي، یا داسې هېوادونه په سیمه کې شته چې هغه سوله نه غواړي. راځئ یو بل ټکي ته به اشاره وکړو. هغه دا چې وایي چېرته د یو کمزوري سړي د یو زورور سړي سره دښمني شوي، بیا به خیرې کوي چې خدای پاک زما دښمن تباه کړي. چا ورته وویل چې دا دعا مه کوه چې خدای دښمن تباه کړه، دا دعا وکړه چې خدای دښمن په کور کې بیا عقل پیدا کړه. نو کله چې د دښمن په کور کې بیا عقل پیدا شي، نو هغه خپل په ځان کېږي. نو په افغانستان کې دغسې یو څه پیدا شوي چې دا د لالچ دپاره، د څوکۍ لپاره او د نورو خلکو په لمسون باندې هغه څه کوي چې هغه د خلکو ارادې وي او د خلکو غوښتنې وي. داسې ډېر څیزونه موجود دي چې هغه د خلکو غوښتنې دي، بهرنۍ خلکو غوښتنې دي، هغه پخپله د افغانانو په لباس کې د هغوی مطلب ته رسېدل دي، هغه ترسره کېدای شي. یعنې دا په رښتینې معنی همدا معنا درلودلی شي چې خلیلزاد رښتینی ده او امریکایان رښتینی دي، ولې نورې کړې دي چې مخه یې نیسي؟ یعنی د دوی هغه ادعا چې دا همداسې معلومېږي ستاسو خلیلزاد رښتینی نه دی. خلیلزاد په پخوا ځل هم یو ځل راغلی و، تقریبا څه د پاسه شل کاله مخکې هم راغلی و. د راتګ سره همدارنګې ګډوډي راوستې وه، هغه څه د خلکو په خوله کې ورکوي، هغه څه رامنځته کوي چې د هغونه په خپله ستونزې ولاړېږي. لکه یو مثال مې چې لږ مخکې درته درکړه، هغه دا چې سولې ته ژمن نه دی، او هغه څه چې امریکا غواړي، امریکا په خپله سولې ته په رښتینی معنا سره سوله نه غواړي او پرمختګ نه غواړي. همدارنګه نور هېوادونه موږ تاسو نمونه اخیستلی شو، پاکستان، ایران، هغه هم په افغانستان کې، د افغانستان په آبادۍ کې خپل زیانونه ویني. همدارنګه څوک طالب کې ننوځي، څوک زموږ په دولت کې ننوځي، څوک په یو ځای کې، څوک بل څه کې، نو څومره چې ستونزې پیدا کړې شپې کوي. تاسو وایئ چې امریکایان سوله نه غواړي او پاکستان سوله نه غواړي، مګر همدا پروسه چې ویل کېږي د روانې جګړې د درېدو یوازینی چانس ده، امریکا را پیل کړي او امریکا په وار وار له پاکستان نه مننه کړې چې ورسره همکاري کړي؟ په ښکاره داسې کوم مثال نه لرو. پروسه پیل شوې ده، پروسه کې د خلکو دوکه کول دي، په پروسه کې داسې په رښتینې معنا سره څه نه دي شوي تر اوسه پورې چې موږ وایو چې وشو کار وشو. دنیا چې پیدا شوه، دنیا سره د انسانان نفوس ډېر زیاتېدو باندې ممالک حیران شوي چې په دې ځمکه کې خو به انسانان ضایم نه شي، دا به څنګه شي؟ نو الله پاک وایي چې ما ورته مرګ پیدا کړی دی. نو ملایکو پوښتنه وکړله چې که مرګ وي، نو د خلکو خو به د دنیا نه زړه تور شي، امید به نه وي، دنیا نه به زړه تور شي. نو الله پاک وایي چې ما دوی ته یو تمه پیدا کړې، امید پیدا کړی. نن سبا د افغانان هغه امیدونه هم ختم شوي دي، افغانان امید هم نه لري، بې امیده یوه زندګي ده. انسان به مریض شو، تکلیف به پرې راغی، د مرض له مخې به یا د مرض له وجې به مړ شو. نو اوس خو هغه څه نه شته، یو امید هم نه دی پاتې. زه دا اوس راغلی یم دلته، نه پوهېږم چې زه بېرته ژوندی رسېږم که به نه رسېږم. امیدونه هم ختم شوي دي. نو دا خبرې دي چې په یو بانه او په بله بانه د افغانانو وخت ضایع کول دي، او سوله که په دې قسم سره وي نو ناشونې ده. بیا هم یوه هیله لرو ورته، خدای دې چې راشي. ډېره مننه. بیا هم تاسو ته ګرځو. ریحان صاحب، ستاسو په نظر باندې یعنې سره لکه فرق صاحب چې وایي چې دا پروسه کې یوازې د خلکو دوکه کول دي، او هغه چا چې دا پروسه پیل کړې چې هغه امریکا ده، او هغه چا چې ډېر مرسته ورسره کړې پاکستان ده، د هغو په ارادو باندې هم شک لري، نو څومره هیله مندي ورته په کار ده دې پروسې ته؟ سلامونه ګران ترکه صاحب تاسو ته، ګران فارټور ته، ګرانو لیدونکو ته، او په ځانګړې توګه هغه چا ته چې دوی د سولې د راتګ لپاره هلې ځلې کوي، زحمت باسي، کوښښونه باسي، هغو ته ځانګړی سلام وړاندې کوم. سوله تر د نورې نړۍ په پرتله په افغانستان کې ډېر خلک سولې ته لیواله دي، سولې ته اړتیا لري، او دوی د سولې لپاره تل هلې ځلې کوي، دعا کوي، کوشش کوي، زحمت باسي دې لپاره چې د هېواد ته سولې راسي. ځکه چې د څلوېښت کلونو څخه لا زیات را په دې خوا افغان ولس دردېږي، افغان ولس ځپل کېږي، افغان ولس وژل کېږي، سرنوښت نه ده معلوم. په ټوله کې دغه د سولې مذاکرات چې پیل شوي دي، خلکو ته ډېره زیاته هیله مندي پیدا شوې ده، خلکو ته ډېره زیاته هیله مندي پیدا شوې ده. لومړی خو د طالبانو د امریکایانو سره هغه مذاکرات ول چې هغوی ډېرې زیاتې لړۍ ونیولې، خلک به هره ورځ ورته انتظار ول چې نن به پایله راځي، نن به پایله راځي.
خو له بده مرغه هغه به لا پسې غځېدې غځېدې خو اخر هم پایله راغلله او په ځینو مواردو هغوی توافقات وکړل او دا پروسه بیا څو وخت پاتې وله ځنډنۍ شوله او د تقریبا شل یوویشت ورځې مخکې بین افغاني مذاکراتو لپاره د تماس ډله جوړه شوله او دوی په ګډ کېناستل دوی ګډ کېناستل او دوی په ځینو مواردو خبرې وکړې خو له بده مرغه چې د دې مواردو تر دې دمه کومه پایله نه ده راغلې پایله منځته نه ده راغلې نو دلته بیا دا خلک په یو ډول هغه کې لوېدلی دي چې ایا څه وخت به سوله راځي موږ به څه وخت دا غږ اورو چې دوی سره چې مخکې کله چې دا پروسه پیل شوه طبعا خلکو ته هیله ورکړې هیله مندي ورته ډېره زیاته وه یعنی د وخت پر تیریدو سره دا د هیله مندي کچه لوړه سوه او که کمه سوه مشخصا په اوسنۍ زمانی مقطع کې یعنی دې پروسې ته څومره هیله مندي کیدای شي یعنی څومره د احتمال شته چې دواړو لورې به پایلې ته رسېږي که چېرته د دوی اوسنۍ اختلافات وسنجوه او هغه کوم وخت یې نیولی ده او څومره هیله مندي ورته کیدای شي هیله مندي انشاءالله ډېره زیاته کیدای شي موږ چې له دومره ډېر وخته هیله مند ولو او انتظار مو کوو تر دې دمه چې راورسېده موږ باور لرو چې انشاءالله یوه ورځ به موږ دا زیری هم اورو چې بین افغاني مذاکرات پای ته ورسېدل دوی له یو بل سره توافق ته ورسېدل دوی له یو بل سره جوړ شول هیله مندي د هیوادوالو بیخي ذاته ده زموږ هر هیوادوال دې ته انتظار وي چې زه به څه وخت د سولې غږ اورم او دغه برخه چې دوی ویلي وو چې په یو ورځ کې به دغه طرزالعملونه موږ معلوموو چې باید په څه ډول موږ ناستې وکړو خو له بده مرغه دا لړۍ تر دې دمه دوی یو ورځ وښودلې وه شل ورځې تېرې شولې دا تر اوسه نه ده معلومه شوې کله چې د یوې ورځې کار په شل ورځې کوي نو څه معنا یعنی اراده نه لري لکه څرنګه چې مخکې فاروق صاحب نه وکړې د خلکو وخت ضایع کوي او که رښتیا د اختلافات دومره جدي دي نو خپله یو ډول دا پروسه تر سوال لاندې نه راولي بل چې دا د یوې ورځې کار دوی په شل ورځو کې کوي دلته حتما ځینې مداخلات شته دلته د بهرنیو مداخله شته د ننه د ځینو هغه سیاستوالو چارواکو مداخلات شته زه فکر کوم په دې کې ځینې خلک ځینې سیاستوال خپل راتلونکی زیانمن ویني د دې لپاره دوی دا هڅه کوي چې دا پروسه ځنډنۍ کړي دا پروسه اوږده کړي او په دې پروسه کې ځینې ستونزې راپیدا کړي او تر هغو دا پروسه ترسره نه شي نو انشاءالله موږ هیله مندي لرو چې هغه ورځ به هم راځي چې د دوهم ځل ناستې لپاره زمینه برابرېږي ډېره مننه ریحان صاحب فرقی صاحب یعنی تاسو مخکې دا پروسه داسې وبلل چې ګواکې خلکو ته یو ډول وخت ور ضایع کوي او خلکو ته یوازې یوه هیله مندي ورکړې ده نور هغه د پای ته رسېدو د کامیابېدو احتمال یې ډېر کم ده ولې ریحان صاحب برعکس ورته ډېره هیله مندي لري نو لکه څرنګه چې وم ویل چې ممکن یوه ورځ دواړه لورې پایلې او نتیجې ته سره ورسېږي دا د اختلاف ټکي که څه هم د یو ورځې کار په شلو ورځو کوي خو بیا امکان لري چې ورسېږي ستاسو هیله مندي او ناهیلي دا دواړه په ژوند کې وي البته ښاغلی ریحان صاحب به ډېر هیله مند وي خو زموږ هیلې ماتې شوي دي زموږ هغه کومې تمې چې دي هغه زړه م نور مات دی مخکې مې هم یادونه وکړله کله چې د کوره بهر وځو بېرته کور ته ژوندي تللو داسې کوم خاص څه نه لرو چې پوره ډاډ ولرو چې په خیر سره به واپس ځو خو زه هم چې کاشکې په داسې یو حالت کې موږ له دې دنیا نه سترګې پټې کړي وای خیر دی موږ د همدې جنګ قرباني وای خو چې یو څه مو هغه قربانیانو ته وړي وای یو زیری م ورته وړی وای چې واقعا یوه تمه پیدا شوې ده او یا هم بالکل داسې یو څه م ورته وړي وای چې زیری مو پرې کړی وای چې راغله سوله راغله له خیره سره هغه قربانیانو ته م په هغه دنیا کې یو سوری زیری ورکړی وای او په خوشحالۍ سره چې هغوی هم هغه ارواوې خوشحاله شوي وای کاشکېیعنی اوس لکهنورې ماتې دي نورې هغه هیله چې ریحان صاحب لري شاید یو یعنی ولې هیله مندي کمیږي یعنی تاسو یاد وکړه چې د یوې ورځې کار په شلو ورځو کې ترسره کېږیکار په شلو ورځو کې ترسره شوی نه دی دا چې د یوې ورځې کار په څو ورځو کې ترسره کېږي نو دا خدای خبر چې په څو ورځو کې به ترسره شي ښه چې د یوې ورځې کار ته په دوه میاشتو کې ترسره کړي نو د یوې میاشتې کار به څومره وخت کې به ترسره کړي نو چې موږ نه اوسو یو ځوان په یو کور کې نه اوسي د هغه کورنۍ بیا هغه سولې ته سوله ووایي که څه ورته ووایي
خپل خون کیم وړو ورځ د کون کی لرم هغه ماته وای چې پلار می ارمان درلوده چې زه خپل کلی ته ولاړ شم د خپل د پلار د قبر زیارت وکم وای نن زه هغه شان ارمان لرم چې زه د خپل د پلار قبر ته ورتلی وشم د هغه زیارت کولی وشم وړو ماشومان ډیر وړو ماشومان چې د ټیټو سیمفونو زده کوونکي دي وای زه دا ارمان لرم چې زه خپل کلي ته ولاړ شم زه د خپل د پلار د قبر زیارت وکم په پلار باندې د پلار په قبر باندې لاسونه ولګوم غیږه پرې ولګوم یعنی که له یو خوا هلته د یوې ورځې کار په شلو ورځو یعنې نه کیږي بیا هم نه کیږي او پروسه دومره په سستیا روانه یو بل خوا هلته جګړې شدت اخیستی وي نو څه به کیږي دې وطن کې داسې څوک شته چې څلور بچي یې قربان کړل په دې وطن باندې بیا هم سوله غواړي خو په رښتینې معنا سوله غواړي داسې کسان چې بچي په خارج کې تعلیم کوي داسې کسان چې هغوی ځان سره د افغانستان په داخل کې باډیګاډان ګرځي هغه کسان بیا په رښتینې معنا سوله نه غواړي زه وایم راځه یو ډېره ساده خبره به وکړم شاید ځینې لیدونکي وخاندي دې خبر ته یو ډېره ساده خبره کوم د افغانستان ډېر ځپلی قوم دغې سولې د بین الافغاني مذاکراتو ته یا مثلا دغه پروسه چې کومه روانه دېته د افغانستان ډېر ځپلی قوم ولېږه باور لرم چې یو رښتینې سوله راتلی شي یا دوی ولېږه او یا دا څوک چې مې لېږلي دوی باندې د غوښې او دا پلوونه پرې بند کړي همدلته وچه ډوډۍ اوبه ورته واچوه ورته وایي چې تر څو دې حل کړي نه وي همدا وچه ډوډۍ خوره اوبو سره ډېر زر به انشاءالله سوله راشي بل دغه کسان چې دغه چارواکي به ورته نه وایي زه به ورته چورواکي ووایم په دوی کې هم شاید ډېر نیک خلک وي خو دا چورواکي به ورته وایم چې سوله نه غواړي په دغه باندې په دننه افغانستان کې که داسې یو نظام برابر شي داسې یو سیستم برابر شي دوی ته وایي چې نور باډیګارډ ګرځولی نه شي یو انسان ته یو د باډیګارډ دی ته څوک یې چې ځان سره بل باډیګارډ ګرځي خو دې باډیګارډ بند که خارج ته پرې سفرونه بند که دا پرې بند که ته پرې یو سختي راوړه یو نظام اوسي چې دغسې یو څه کار وشي خو دغه تمه د چا نه کوي خو دا کار به څوک کوي تمه د چا نه کوي مګر دلته خو خلک دي ولس ده او عملا له دې جګړې نه متضرر ده او بل خوا که وګورو یو فرصت د سولې وروسته له ډېرو کلونو را برابره سوی ده امکان د دې شته چې په دې پروسه کې دا جګړه ودرېږي نو که چېرته داسې خلکو ته په لاس ورځي چې هغه یې په یو ډول نه یو ډول ضایع کوي یا د وخت خلکو وخت ور ضایع کوي نو خلکو ته څه کول په کار دي باید څه وکړي څه ډول باید له دې فرصت نه ښه استفاده وکړي فشار باید راولي څوک که چېرته شخصا زما سره داسې کومه لاره وي چې زه وایم چې زه په دغه طریقې سره افغانستان ته سوله راوستلی شم خو زه به همغه طریقه وکړم دا چې زه درته وایم چې ناهیله یم په دغه وجه نه هیله یم طریقې خو به ډېرې وي زه به ورته وایم چې عامو خلکو ته د سولې اختیار په لاس کې ورکوي خو څوک یې راسره ومني چې ناهیله یم خو وس هم نشته دی چې زه اوس وایم چې دغه کار زما په وس برابر دی د ناهیلي چې ښکاره کوو خو په دغه وجه ښکاره کوو هغه څوک بول کېږي هغه چا ته ټکټونه کېږي هغه څوک دغه مذاکراتو کې کینول کېږي چې ډېر لږ فیصدي د هغوی واقعا سولې ته ژمن دي په دغو کې ژمن خلک شته داسې خلک شته چې هغوی واقعا د سولې د نوم سره په سترګو کې اوښکې راځي او چې کله ورته د سولې نوم یادېږي نو دوی شاید په داسې یو احساساتو کې راشي چې د سولې ورځ به هم وي داسې ورځ به هم وي چې زه سهار د خوبه پاڅم او د سولې فضا وي ډېر ژمن خلک به هم پکې وي خو ډېره فیصدي د فیصدي په حساب باندې ډېر هغه خلک دي چې سولې ته په رښتیا معنا سره زه ژمن نه ګڼم هغوی که هغه د هر لوري دي که هغه دا لوری دي که هغه لوری دي یعنې یو خو هغه څه چې مونږ تاسو یعنې داسې په نظر نه رسېږي چې عملي جنبه پیدا کړي لکه مثلا چې د دې پروسې ټول واک دې خلکو ته وسپارل شي دا ناممکنه ده خو داسې ممکنه لارې هم شته مثلا چې خلک په یو ډول نه یو ډول فشار وارد کړي او دا پروسه کې چټکتیا رامنځته کړي یا په دواړو لورو باندې فشار راوړي یا هم له کوم بل داسې میکانیزم نه لږ کار واخلي چې ځوانانو په ټوله کې دا خلک چې په دا پروسه کې څه نه څه مثبت تغییر رامنځته شي هغه څه چې د پروګرام په پیل کې م باید ویلی وای د خبرو په پیل کې م باید ویلی وای هغه ته به زه یوه اشاره وکړم سوله څه شی ده سولې ته زه یو بل نوم ورکوم مینه سولې ته زه یو بل نوم ورکوم اتفاق یا سولې ته زه یو بل نوم ورکوم له اوبه په ژوند کې دا اوبه څومره مهمې دي د ژوند اوبه زه ورته دا نوم ورکوم سولې ته که چېرته زه او ته په خپل منځ کې روغ شو که زه او ته په خپل منځ کې روغ شو د سولې طرف ته یو ګام پورته کول دي که زموږ ګوندونه یو د بل سره روغ شي
د سولې لور ته یو ډیر غټ ګام پورته کېدل دي. زه به په دې خپلو مشرانو باندې یو غږ وکم که چیرته یې راسره ومني او که بیا ونه مني بیا نو سوله ناممکنه ده. لومړی زه په هغو خلکو باندې غږ پورته کوم، مثال په دولت باندې غږ کوم، په طالب باندې غږ کوم، حزب اسلامي باندې غږ کوم، همدارنګې د ډاکټر نجیب پلویانو باندې غږ کوم. یو څه څه نه تیر شئ، طالب باندې غږ کوم، د یو څه فرمایشونو نه تیر شئ. دغه د جمهوریت او د اسلامیت ترمنځ زه کوم واټن نه وینم. د افغانستان ټول ولس مسلمان دی. دا چې وایي چې جمهوري نظام د افغانستان د ولس د خوښې نظام، افغانستان کې موږ او تاسو تقریبا څه د پاسه 90% خلک داسې وینو چې هغه اسلامي نظام خوښوي. جمهوري نظام یعنی اسلامي نظام، دومره غټ ټکی نه دی چې ته د جمهوري نظام نه غواړې او وایې چې اسلامي نظام. نو جمهوري یعنی ټول افغانستان خلک تا ته ایمان په شک ښکاري. یو څه ټکونه ته تیر شه، دولت ته هم وایم چې یو څه ټکونه ته تیر شه. زه وایم چې کاشکې داسې یو نظام موږ درلودلی چې ما ستا سره مرکې په یو فرش باندې کړی وای، دغه چوکۍ کاشکې نه وای، کاشکې دغه چوکۍ په دې ټول ملک کې نه وای. دولت ته به ووایم، د دولت دغه ځینو غړو ته، خصوصا دغه ولسمشر ته وایم، که چېرته ته رښتیا هم د خپل د ولسمشرۍ یا دغه د کومه چوکۍ چې ته لرې د دغه نه په لرې کېدو کې، که ته چېرته سوله وینې لرې شه دا چوکۍ ایسته که، د چوکۍ ته اور واچوه، بېخي د چوکۍ نه لرې شه. په بل باندې غږ کوم چې ته دغه د خپل د زور ښودلو نه لرې شه، تیر شه، ته دې نه تیر شه چې خلکو ته وکړې چې زه اوس هم دا زور لرم، زه د فلاني مخه نیولی شم. بل باندې غږ کوم چې ته دغه نه تیر شه چې یو کس په دغه وطن باندې سر ایښی دی، یا هر رقم چې دغه اوس ژوندی نه دی، د دغه د ورځ لمانځنو نه ته تیر شه، که هغه د مسعود ورځ ده، که د ډاکټر نجیب ورځ ده، که دغه نه تیر شو، راځئ چې یو ځل سوله راغله، بیا په شریکه دا ټولې ورځې ونمانځو، بیا په شریکه داسې کار وکړو چې یو ځل په رښتیا سوله راغله، بیا به یو کال بالکل دا تعلیمي نصابونه هر څه به رخصت کړو، بیا به یو کال مکمل دا ورځې ونمانځو، یو ځانګړی کال به ورکړو چې 2021 کال د سولې کال و، چا به کې تعلیم ونه کړ، هر څه نه به موږ پکې تیر شو، خو چې دغه سرونه ژوندي اوسي، دا ذهن لږ ارامه اوسي. که هر څوک د یو څه نه تیر شي، لږه لږه قرباني ورکړي، ډېره غټه قرباني نه ده. دغه څه چې یو ضد ترسره کول دي، دغه ضد ترسره کول، دغه ضد مه ترسره کوه، دومره قرباني ورکړه بس. څوکۍ نه تیر شه، دغه قرباني ورکړه بس. که په رښتیا معنا سوله راغله، همدغه ولسمشر به وکولی شي، که په رښتیا معنا سوله راغله، همدغه ولسمشر به وکولی شي چې په دغه ځای کې بغیر له کوم باډي ګارډ نه وګرځي، ډېر آزاد وګرځي. آیا دې نه بله غټه سوله، بل غټ نعمت ته وینې چې ته په بازار کې روان اوسې او د ستا سره دغه ویره نه اوسي چې مرګ. څو ورځې مخکې یو ملګري سره غږېدم، په بازار کې روان و، ما سره په دې مسنجر باندې غږېده، ویډیو کال باندې، وله که مل احتیاط کوه، څوک درنه دا موبایل ونه تښتوې، دا افغانستان نه دی، دلته به دا ځین زموږ ارام دی. زه چې دلته راغلم، تر دوه میاشتو راسره ویره وه چې څوک رانه دا موبایل ونه تښتوي، عادت وم داسې. اوس هغه ویره ما سره نشته، دا افغانستان نه دی، دلته به امنیت شته، سوله به راشي، غلاوې به کمې شي، امنیت به جوړ شي، مرګونه به ختم شي، د خلکو ذهنونه به آرام شي، خلک به تعلیم ته مخه کړي، تعلیم به ترقي وکړي، دغه د مرګ ورسره ترقي وکړي. واړو ماشومانو سره به دا هېره نه وي چې پرون یو ځای ته خپل زده کوونکي بوول، مشران یې راته وایي که 100% ضمانت یې اخلي په غاړه، زما د زده کوونکي، زما د ماشومان بوزه، که 100% ضمانت، زما ضمانت به څوک وکړي؟ نو 100% موږ ضمانت نه لرو، د خپل د ژوند ضمانت 10% ضمانت نشو کولی د خپل ژوند. نو د هر چا ذهن به آرامه وي، سولې یعنی اوسنی بنبست یا د سولې پروسه کې ران پروسس کوم څومره لانجمنه سوی ده؟ یعنی ستونزه په همدې کې ده چې ټول لږ لږ څه نه تېرېږي، که نه باید ډېر څه له لاسه ورکړي دواړه لورې، او دوی دې ته حاضر او آماده نه دي. څو اړخونه وڅېړل، که ډېر څه وي، که لږ څه وي، د لاسه دې ورکړي، خو دا سوله دې راوړي دې وطن ته. که لږ څه وي، که ډېر څه وي، دا دې د لاسه ورکړي، خو دې وطن ته دې په رښتینې معنا سره سوله راوړي، زه دا وایم. مګر که چېرته هغه ښکېل اړخونه دې ته نه حاضرېږي، له کومو لارو کېدای شي چې فشار باندې راوړل شي چې حاضر شي، یا مثلا مجبور کړای شي، له کومو اړخونو په دوی باندې فشار راوړلی شي؟ بالکل. بیا خبره د ناهیلي کېږي که نه، دا چې سړی ناهیله وي، هغه په هغه وخت کې ناهیله کېږي چې د حل لاره ترې ورکه شي. دا چې ناهیله یم، په دغه ناهیله یم، د کوم خوا نه، د ولس له خوا پرې فشار راوړي، د ولس غږ څوک نه اوري. ولس روزانه قتلېږي، په سلګونو کسان هم قتلېږي روزانه،
حتی ځین ورځو کې مونږ ته راپور هم غلط راوړل شي چې په فلانیز کې څومره کسان حاصل کې د سلو نه زیات مړی خو د لسو نه به مونږ د لسو د شلو د پنځوسو پورې خو مونږ هره ورځ خبر اورو نو چې قتلېږو او سړی ناهیلی شي نو د ولس غږ څوک نه اوري د ولس دخوا په دوی باندې فشار راوستل خو په دې شر چې د ولس غږ څوک واوري خو کاشکې د ولس غږ چا اورېدلی د عام ولس هغه کسان چې پکې قتلېږي د هغه غږ کاشکې چا اورېدلی که د هغه غږ چا اورېدلی مونږ به یوه هیله درلودله خو هغه چا چې څوک چې په رښتینې معنا سوله راوستلی شي هغوی څوک غږ نه اوري ځکه نه ډېره مننه فاروقي صاحب ریحان صاحب تاسو نظر فاروقي صاحب ډېر دې پروسې ته هیله مندم یاستئ طبعا تاسو سره به حل لارې م وي دا چې پروسه له بنبست سره مخ کیږي او دا ډول لانجمنه کیږي نو د چټکتیا لپاره څه حل لارې شته د سولې پروسې د چټکتیا لپاره د حل لاره دا ده د فاروقي صاحب په خبره مونږ یو بل ته تیر شو یو بل ته له ځینو اصولو کړنو سختیو نه تیر شو نو بلکل دغه سوره الهی امر ده بالکل نو موږ په کار زموږ دولت هم د اسلامیت داوی کوي طالبان رونه هم د اسلامیت داوی کوي دوی هغه د الله تعالی امر نه مني الله تعالی وایي فاصلحوا بین اخویکم انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم په تحقیق سره د مؤمنان او مسلمانان د یو بل رونه دي تاسو سوله وکي په ما بین دورونه کې هو تاسو یعنی په بخانه سره ریحان صاحب یعنی دا امر بیرته نور مسلمانان ته کړی چې نور مسلمانان دي د کوم مسلمانان ترمنځ ستونزې وي درین مسلمان دي هغوی ترمنځ سوله وکړي یعنی امر مسلمانان ته سوی دلته وایي فاصلحوا بین اخویکم تاسو سوله کوي په ما بین د خپلو ورونو کې که نه تاسو مثلا د هغه بهرنیو سره او نورو هغه سره سوله وشوه توافقات وسول خلاص ول نو اوس هغه اصلي امر د الله تعالی ته اوس مونږ تاسو اوس راغلو چې مونږ تاسو په خپلو ورونو په منځ کې باید سولې ته کینو د ځینو کړیو نه تیر سو ځینو هغو نه تیر سو اوس مونږ ته حامد کرزی پخوانی ولسمشر وایي چې زما ورور طالبان وواژه خو زه طالبان بخمه د دې لپاره چې د هېواد ته سولې راسي مونږ تاسو په ټولنیزو رسنیو کې په سلګونه ویډیوګانې وکتلې چې خلک وایي چې مونږ د کورنۍ ټول غړي له لاسه ورکړي مو چا وایي ما پلار له لاسه ورکړی څوک وایي ما خپل خاوند له لاسه ورکړی ده خو دوی ټول وایي مونږ دغه هر څه هېروو مونږ دغه هر څه بښو که دا دولت وژلی وي که طالب وژلی وي دا مونږ هر څه بښو خو مونږ ته سوله مونږ د طالبانو څخه هیله ده چې ورونه نوره تیر شي تاسو طالبان ورونه هم په اوربند کې مونږ ورته سولې د ټولو چې مونږ د جګړې څخه ستړي یو مونږ له دې جنګ څخه ستړي یو تاسو خو مو هیله دا ده چې نور له جنګ څخه نورو تاوتریخوالي سره څخه تیر شئ راشئ د الله تعالی امر ومنئ سولې ته راسئ په ورورولۍ په ارامتیا سره ژوند وکئ د خپل هېواد لپاره د اسلام لپاره د دین لپاره د ملت لپاره د هېواد د راتلونکي لپاره کار وکئ چې مونږ تاسو آینده نسلونه خدای وایي چې خیر اوسئ پلرونو خیر اوسئ بواګانو چې مونږ ته مو یو څه پرېښودل همدا ډول د دولت نه مو هیله ده چې پرېږدئ نور دغه د خپل په ګټو پسې مه ځئ د سولې لپاره کار وکئ د سولې د راتګ لپاره کار وکئ ولس د ټول نه ولس ډېر ځپل شوی ده همدې د هغه لخوا په کندوز زه د کندوز ولایت حال درته وایم په کندوز ولایت کې د بدون سرحد شفخانه وویشتل شوه د کندوز تکړه ډاکټران ټول لاړل شهیدان شول ووژل شول په کندوز کې د خواجه مشهد په نوم یو مکتب بمبار شو په کندوز کې د هاشمیه په نوم یو مدرسه بمبار شو حافظان دیني علما ټول شهیدان کړل همدا ډول په کندوز کې په جامع جمعتونو باندې بریدونه وسول هر شپه چاپی راځي هر شپه چاپی راځي جنگونه کیږي عام ولس ځانمن کیږي عام ولس زه خپل په دې روژه کې د دې شاهد یم په روژه کې یو شپه مونږ په کراره نه ده تېره کړې تحریې به راغلل دغه ویره به راسره به د کوټې په کونج کې به ټول راټول شوي وو چې خدای اوس به ما ولي بل څوک به ولي همسایه به مې ولي د چا په کور به بم راولېږي خدا دوی ډېر زیات به هغه پېښې رامنځته شولې خو دوه درې طالبان په دوی کې له منځه لاړل نه ټول عام ولس له منځه لاړل خو دغه عام ولس دغه ټولو ظلمونو نه تېرېږي خو بیا هم وایي چې ماته سوله په امریکانو باندې غږ کوم چې تاسو بس ته که ډېر ظلمونه مو وکړل زموږ مدرسې کورونه جوماتونه مو وویستل افغانستان مو د یو لابراتوار په توګه استفاده وکړه په ننګرهار کې مو د بمونو مور وویشتله خپلې وسلې مو درته وازمایلې دلته مو د بېلابېل فکرونه خپاره کړل
بس نور تر شي ته د اسلامیت نو تاسو مسلمانانه د اسلامیت لمخې د انسانیت لمخې نو په مون مون پرېګ دې په قرار باندې چې مون پورور ولې په آرامتیا او په آرام فضا کې ژوند وکړو چې مون پرمختګ وکړو تاسو یو څوک لپاره مون د ازمایښت لپاره پرې دې چې مون چیرته رسیږو څه کوو مګر خلک له ډېر څه نه تیر سو تاسو ویل ښکېلار خونه طالبان د حکومت الله معمولا جګړه کوي طالبانو جګړې ته شدت ورکړی یعنی څه د دوی داسې د مهم دي چې دوی نه تر تېرېږي یعنې د ولس له قربانیو نه کوم داسې مهم څه دوی لري چې هغه له غونه نه تېرېږي او دوی اصلا تر ډېره بریده دوی ما درته ویل چې دوی په خپلو چوکیو ډارېږي دوی په خپلو ګټو باندې ډارېږي دوی په خپلو نفرتونو باندې ډارېږي چې کسوله راغله ممکن زه د ځینې ګټې او ځینې هغه له لاسه ورکړم دوی هڅه کوي دلته واک لاسته راوړي طالب ورور هم هڅه کوي چې زه په افغان دولت کې واک ولرم ځکه چې خو اویا فیصد افغانستان زما په لاس کې ده ډېری ولایتونه زما په لاس کې دي د حزب اسلامي سره د طالبانو ترمنځ توپیر هم دا ده حزب اسلامي دومره په دې وروستیو کې دومره هغه نه درلود که نه خو طالبان ولسوالۍ په لاسونو کې دي ولایتونه په لاسونو کې دي هلته دوی حکومت لري محکمې کوي پرېکړې کوي خپل نظام عملي کوي خپل قوانین عملي کوي په خلکو باندې نو دوی غواړي چې مونږ څه رقم چې اوس واک لرو همدارنګه چې کله سوله کېږي مونږ په همدې دولت کې باید واک ولرو خو دولت بیا وایي چې هغه مونږ هم باید واک ولرو هغوی هڅه کوي چې باید لوړ په دولت کې د لوړ اوسېدلو یا د واک درلودل اوس د خلکو تر اوسنیو قربانیو مهم دي یعنی کله چې یو کورنۍ تاسو مخکې یادونه وکړه څلور کسان له لاسه ورکوي او هغه هر څه بخي تېرېږي نو د دوی واک قدرت در څه باندې مهم دي نه دي مهم هېڅکله هم دي دا دولت له چا جوړ ده دولت له همدغه ولسه جوړ ده نظام له همدې ولسه جوړېږي همدا ولس ته چې د همدوی ملاتړ کوي دوی تر دې ځایه رسوي او په همدې ولس باندې دوی خپل حکومت کوي دوی خو په خالي خاوره باندې خپل حکومت نشي کولی یعنې که چېرې نیوکې کېږي طبعا تنها په حکومت باندې نه کېږي طالبانو باندې هم کېږي ځکه چې د طالبانو ټیم هم په دې باندې تورن ده چې انعطاف نه کوي او د افغان حکومت د پلاوي په وړاندې ډېره تنده لهجه کاروي طبعا هغوی څه لري ما مخکې هم یادونه وکړله چې هغوی هم غواړي په روان دولت کې واک ولري او بل د هغوی یوه بنسټیزه غوښتنه دا ده چې په افغانستان کې باید یو بشپړ اسلامي نظام وي مونږ دا منو چې د افغانستان نظام یعنې بشپړ اسلامي نظام یعنې د اوسنیو اسلامي نظام نه ده څه ډول نظام مثلا په نورو نړۍ کې یو مثال ورکوی سي چې کوم هیواد کې همداسې بشپړ اسلامي نظام ده موږ به هماغه یا مثلا تاریخ په نږدې تیر کې یا په نږدې ماضي کې تیر سوی وي چیرته نسبتا د نورو هیوادونو په کچه افغانستان کې بیا هم لږ گزاره کوي خو تر هغه اوس کار ورته کیږي د بیرابیل اړخونو څخه کار کیږي تر څو په بشپړ ډول افغانستان نظام ځکه په بشپړ ډول ورته نسو ویلی ځکه په افغانستان کې تر ټولو مهم اصل ګور تر ټولو موږ تاسو ته مهم قانون قرآن ده نړۍ کې تر ټولو غوره قانون قرآن ده خو د قرآن او د احادیث دغه احکام څه دي په پوره ډول په دغه اوسني نظام کې نشته طالبان عملي کړي څه اوس طالبان عملي کړي د کپتی هغه باندې لومړی وغږیږم چې تر یو بریده ګوره موږ تاسو په اسلام کې د احکام په نوم یو حدود لرو چې هغه ته حدود وایي کنه زمونږ تاسو د هیواد ځینې کړکیچونه دغه غلاوې دغه ځینې کله چې یو چاته کار پیدا نه شي کله چې د فقر کچه تر اویا او تر اتیا فیصده پورې ورسېږي طبعا خلک مجبورېږي یعنی غلا کوي په هغه صورت کې د اسلامي د غلا او په مواردو کې حدود هم یعنې د تطبیق قوانین دي خپله د حضرت عمر صاحب په وخت کې همداسې موږ یوه بېلګه لرو چې کله د خلکو اقتصادي وضعیت خرابېږي طبعا له مجبوري نه ولې مسؤلیت بېرته موږ هغو برخو ته راګرځي چې خپله مثلا په داخل د که طالبان وګورو او که اوسنی حکومت وګورو تاسو په حکومت باندې نیوکې لري چې اسلامي ډېرې اسلامي احکام نه دي رعایت کړي طالبان هم د اوسني وضعیت کې څومره مراعت کړي دي او په پخواني حکومت چې درلود په هغه کې څومره مراعت کړي طالبانو په نظام کې د افغان دولت په کچه
یو څه مونږ او تاسو کې د هغوی هغه کومې سیمې چې د هغوی د لاس لاندې دي هغو ته وګورو او کومې سیمې چې د افغان دولت له لاسه دي. اوس د طالبانو په زیاترو سیمو کې ګوره غلا نشته. طبعا مثلا طالبان په ښارونو باندې حاکم نه دي، دلته د خلکو د نفوسو شمیر زیات ده، طبعا په ښارونو کې جرایم او غلاوې زیاتې، ولې طالبان خو په کلیو په اطرافونو کې دي، هلته طبعا غلاوې کمې وي، ولې که وي هلته ډېر رپورټونه ورکول کېږي، یعنې دلته خو غلا کې ټول خلک خبرېږي، ولې طالب په ساحه کې خو نه څوک عکس اخلي، نه کوم رپورټ باندې جوړېږي، نه کوم خبر باندې جوړېږي. ما خپل ژوند کړی دی په هغه ساحه کې، د هغه په پرتله هغه سیمې لږ نه، هغه پخوانی نظام د دوی ته لاړ شوم. هلته مونږ تاسو دا هر څوک وایي چې د هغه دغه د کوم دغه چې د په ښار کې به د صرافیانو په مخ کې به پیسې ایښې وې صادرمثلا د غلا ستونزه نه ول، ولې په شمال کې جګړې کولې، تا د دې تورونه باندې شته چې کوچني ماشومان یې وژل، حتی د دې چې ونې او باغونه یې کښلو. ګوره دا موضوعات شته، ګوره که نه د هغه د جهاد اصول هم دا دي په دې ډول هغه باندې وکړه چې د ماشومانو ته مو زیان ونه رسېږي، یعنې تاسو دې ظاهره سئ چې دواړه خونه ترې واده ترې بریده اسلامي اصول او احکام نه دي مراد کړي. بالکل ضرور نه ده چې په یو بل باندې تور ولګېږي چې معنا ته له اسلام نه منحرف سوی یا ته له اسلام نه منحرف سوی، ښه خبره او د حل لاره څه ده؟ په ګوره مونږ تاسو که چېرته وګورو په اوسني نظام کې تر یو بریده پورې اسلامي اصول نه مراد کېږي، د عامو وګړو له خوا په اداراتو کې په دولتي هغو کې مونږ او تاسو ډېر زیات داسې خو تاسو مخکې طالبان تاسو مخکې مې روانه کړې چې طالبانو په وخت کې نه رایتېدو ټول اوس هم نه رایتېږي، یعنې طبعا له دې هر څه نه هغه په پرتله زیات دي، بیا د هغه په پرتله دلته زیات لیدل کېږي ځکه چې موږ نه وایو خو خیر له دې نه تیریږو، تاسو مخکې آیات شریف ویل چې خدای پاک نورو مسلمانانو ته امر کړی وي کله چې دوو مسلمانانو ترمنځ یا دوو طرفونو ترمنځ جګړه وي درېیم ډله مسلمانان باید د هغو ترمنځ سوله وکړي، نو اوس خو ولس ارام ناست ده او کوم عکس العمل یې په دې وروستیو کې نه ده ښودل سوی، دا امر خو څه خلیلزاد او امریکات نه سوی، همدا اوس د دواړو اړخونو ترمنځ خلیلزاد او امریکایان چې هغوی اصلا مسلمان هم دي هغوی لګیا دي سوله کوي، یعنی امر چا ته سوی ده او کار څوک کوي، ولس ته څه کول پکار دي؟ په دې برخه کې هغوی چې په دې چې لومړی له بهرنیو هغه چارواکو څخه امریکایانو سره هغوی خپل مذاکرات پیل کړل، هغوی په دې اندو چې هغه زموږ جګړه اصلا د هغوی سره ده، هغوی د دې لامل سوي دي چې مذاکرات دي، اوس د سولې پروسې دویم پړاو ده، بین الافغاني مذاکرات دي چې دواړه اړخونه مسلمانان دي، یعنی اوس د خدای پاک امر لکه تاسو چې مخکې آیات شریف ویل چا ته ده، څوک باید د دوی ترمنځ سوله وکړي، څوک باید فشار وارد کړي، یعنی که چېرته دوی ترمنځ سوله نه کېږي طبعا د خدای پاک امر ده چې باید سوله وکړي، نو څوک ملامتېږي، څوک ګناهګار راځي؟ دلته لکه څنګه چې په د طالبانو پلاوی په یو اسلامي هیواد کې ده، تر څنګ یې ځینې اسلامي هیوادونو سره دوی مثلا ناسته ولاړه کوي کېني له هغوی سره هغه کېږي که نه، نو زموږ غږ هم پر همدغه اسلامي هیوادونو ده، په خپلو ګاونډي اسلامي هیوادونو باندې زموږ غږ ده چې تاسو هغه اصلي د اسلامیت او د ورورولۍ هغه د الله تعالی د امر هغه دلته عملي کوي، الله تعالی امر لپاره امر ده چې تاسو صلح وکړئ په مابین د دوو ورونو کې، نو تاسو د دغه آیات د مفهوم لاندې راسئ، د دغه د دوه افغانانو ورونو ترمنځ چې کومه جګړه روانه ده نن نه ساتل لس کاله کېږي د لپاره کار وکړي چې تر هغو دغه دوه ډلې کېني او سوله وکړي د ولس لپاره. ولس فاروق صاحب هم اشاره وکړه ښه ټکي ته چې د ولس غږ څوک نه اوري، ولس خو ناری وهي چیغې م وهي غونډې م کوي لاریون م کوي چې موږ سوله غواړو موږ سولې ته اړتیا لرو، خو د هغوی غږ نه اورېدل کېږي او دوی په خپلو ګټو پسې ځي. مننه ریحان صاحب، بیا هم تاسو سره ګرځو. فاروقي صاحب، یعنی ځینې ټولنې او ځینې نهادونه په دې وروستیو کې غونډې کوي یا جلسې کوي چې واقعي ولس په درېیم افشان باندې فکر وکړي، یا که چېرته دواړه یعنی یو ډول ګواښ هم ورته کوي او یو ډول که درېیم افشان باندې فکر کېږي هغه به څه وي، یعنی که چېرته دوی نتیجې ته نه رسېږي او دا پروسه همداسې سسته روانه وي، درېیم افشان به څه وي د خلکو لپاره؟ بیا هم یو ځل به ووایم چې لکه زه چې ناهیله یم ټولو ته به نه وایم چې تاسې هم ناهیله شئ، ناهیلي هم ښه نه وي. راځئ په یو څو نورو ټکو باندې یو رڼا واچو. د ریحان صاحب له خبرو نه یو څه ټکي ما دلته ځان سره راکړي. طالبانو د تشدد نقطه یا هدف
طالبان ولې له تشدد څخه کار اخلي. طالبان دا ښکاره کوي چې موږ اوس هم طاقت لرو، خو دا چې دولت سره موږ سولې ته کینو دا موږ په ولس باندې یو احسان کوو، که نه یې موږ وژنې هم کولی شو او تر دې هم ډېرې وژنې هم کولی شو. که زر تر زره له موږ سره هغه پایلې ته رسېږئ سوله کولی شي، خو ډېر ښه کنه بس همدې قسم سره به روان یو. نو دوی نه مو یوازینۍ غوښتنه همدغه ده، دریم اپشن ورته وایه، او که همغه په اولو دویم اپشن کې یا اول دویمه ټاکنه یې بولې، هغه کې زموږ خبره همدا ده چې یو اوربند دې وکړي چې د اوربند خوند وګوري، یو دوه میاشتې درې میاشتې دوامداره اوربند دې وکړي. که همدغه طالبان او حکومت چې کله یې د اوربند خوند ولیده که بیا صحیح سولې ته کېنهناستل بیا هم رد شي، موږ یې د غاړې ونیسي. خو البته دا هم بیا د سولې دپاره سل فیصده امکانات نه لري، په هغه صورت کې چې اوربند وي او بهرنۍ لاسوهنې نه وي او په رښتیا سره دغه خلک د اوربند خوند وویني او په رښتیا سره دغه خلک ووایي چې یاره دغه څومره چې ولس خوند واخیسته د دغه اوربند نه دومره خوند موږ واخیسته، که چېرته په رښتیا سره داسې وي. نو تشدد چې کوي د څوکۍ لپاره یې کوي چې خلکو ته وښیي چې موږ تشدد کولی شو، اوس هم موږ په زور کې یو، اوس هم موږ وژنې کولی شو، زر تر زره باید دولت ته هم ښیي. نو دوی دولت شاید دې ته اړ باسي، خو زما د دوی لپاره پالیسي یا سیاست زه یو بل ډول ورته اختیاروم یا ورته وړاندیز کوم، هغه دا چې لږ اوربند وکړي یو ځل د دې لارې. خو خو دا هر څه نه کېږي، مثلا تاسو مخکې هم طالبانو باندې هم غږ کړی، حکومت باندې یعنی نه کېږي د خلکو لپاره. دریم افشان څه ده، یعنی څه باندې خلک باید فکر وکړي یا له کوم لارې باید فشار وارد کړي؟ یعنی لکه څنګه چې مخکې ویلې ځینې ټولنې ځینې نهادونه مثلا ځینو غونډو کې وروستیو کې داسې ویل شوي دي چې خلک به په دریم افشان باندې کار وکړي، یعنی دریم افشان به څه وي؟ دریم افشان طالب له چا جوړ دی؟ له همدې ولس نه یو اندازه جوړ دی، خو د ټول ولس نه نه دی جوړ. طالب له ولس نه جوړ دی، دولت نظام د ولس نه جوړ دی، خو دا په دې معنی نه ده چې ټول ولس دا طالب دی یا ټول ولس دولت نظام دی. صحیح ده، دغه که چېرته هر کس په رښتیا سره سوله غواړي له دولت دغه نظام نه دی بالکل لاس واخلي، یا د طالب نه لاس واخلي چې وروره ته سوله نه راوړې زه ستا نه لاس اخلم، نو که لاس یې واخیسته خپله ولس بیا خپل منځ کې شاید جوړ شي. دا یو ساده غوندې اپشن زه ورکولی شم. څومره احتمال شته، یعنې څومره دا کېدی شي چې عملي جنبه پیدا کړي؟ اوس خبره دا ده چې منل دي چې څوک یې راسره ومني، چې وې مني سل فیصده امکان لري خو چې وې مني. دلته یوه بله خبره دا هم ده چې زه البته زه ته بل د هر کس دا معلومات لري چې طالب همدا اوس په خپل منځ کې والیان لري، ته د بغلان والی، ته د قندوز والی، ته د میدان وردګو، ته د ننګرهار والی، دوی په خپل ځان ته یو نظام لري. دوی ته یو لالچ ورکول شوی، دې ته لالچ وایو که نه چې کره پښتو کې ورته څه ووایي، لالچ ورکول شوی دی. ته فلاني ځای کې ما سره ولسوال شوې، ته به د فلاني وزیر یې، ته به د فلاني شي رئیس یې، ته به مدیر یې راسره، ته به تا ته به د یو مکتب مکمل اختیار درکړو. دغه لالچ ورکول شوی دا خلک خپل شوي دي، که دغه لالچ نه تیر شو هر کس نو کېدای شي چې یو څه اصلاحات دلته هم راشي. مخکې ریحان صاحب یادونه وکړه چې طالبانو هم مثلا په حکومت کې څه نه څه هغه شرعي احکام نه دي تطبیق شوي، طالبانو باندې هم ځینې نیوکې شته خو په حکومت کې زیات، یعنی ستاسو په نظر باندې هغه څه چې په دې وروستیو کې طالبان کوي، مثلا د امریکایي سرتیرو سره اوربند اعلان کړی ده، ولې د افغان سرتیرو په وړاندې جنګېږي، یعنی شرعي نظره دغه ته اوس پوښتنه پیدا کېږي که یو کس سره بحث وکړي چې ته ماته د کوم ځای نه دا دلیل وړاندې کوی شي چې ته د کافر سره اوربند وکړه او د مسلمان سره یې مه کوه، سل قسمه غیر منطقي دلایل به درته وړاندې کړي، خو په ښکاره دغه مناسب نه دی. یو کس یو وخت ویلي وایي که دې نه پس غواړي چې روغ بازار ته ولاړ شي او بیرته کور ته هم روغ ورسېږي، نو داسې کوه چې د یو کافر په لټه کې اوسه، د کافر سره په څنګ کې وګرځه، ځکه کافر محفوظ دی. نو استغفر الله، یو مسلمان د مسلمان د لاسه کافر ته پناه وړي تر څو زه د کافر په لاس باندې یا د کافر په برکت. یعنی طبعاً نیوکې شته چې په حکومت کې ځینې شرعي احکام به نه وي تطبیق کړي، او طالبان دا ادعا کوي چې ګواکې موږ یو اسلامي نظام غواړو داسې چې ټول شرعي احکام تطبیق، دا د دوی شرعي احکام دي. یعنې په دوی باندې نیوکه نه کېږي چې تاسو خپله نیوکه په دواړو کېږي. یو شان اول زموږ دغه دولتي نظام چې کوم دی، که دته وایي چې په تا کې ستونزې دي، دا خپله هغه ستونزې نه مني،
علی کرم الله وجوه تر ټولو اسانه خبر ده چې د بل عیب باندې ته ګوت نیونه وکړي د بل چا عیب ته ګوت نیسو تر ټولو سخت کار بیا ده چې خپل عیب پیدا کړي او متل دی وایي خپل عیب د ولو منځ او د بل عیب د کلو منځ یو بل نیوکه ښه کولی شو خو ستونزې په دواړو کې شته طالبان یې مني کشکې مني کشکې ومني که ومني خو پایلې ته به ورسېږو ډېره مننه خیر صاحب فرقې صاحب ریحان صاحب تاسو مخکې یادونه وکړه چې خدای پاک کله چې دوه مسلمانان یا دوه طرفونه په خپل منځ کې په جګړه باندې اخته وي درېیم مرخ ته یعنې د خدای پاک امر ده چې هغه مسلمان وي چې باید د دوی تر منځ سوله وکړي نو مشخصا د افغان ولس ته چې ټول مسلمانان دي څه کول پکار دي یعنې د دوی وجیبه کېدی شي دوی واجب دی یعنې د دې هغه د دې حکم هغه کوم مرتبه لري دله همدا د تقریبا خبرې هغه تیرو خبرو ته ګرځي دلته د ولس لپاره پکار ده چې ولس راټول سي د طالب سره هم کینی البته طالب مشران ورسره کینی سپینګیر ورسره کینی د ویل مشران سره او البته ولایتي مشران سره خو ته دوی چې نور موږ دې جنگ استړیو نور موږ ته سوله راولي نور خپل ګټو نه تیر سي او راځي په خپل د ورونو په منځ کې سوله وکړو همدا ډول زمونږ ځوانان باید چمتو سي یا راټول سي او په یو غږ باندې همداسې له دولت سره کینی د دولتي چارواکو سره کینی او د سولې د راتګ لپاره له هغوی سره مشورې شریکې کړي له هغوی سره خپل غږ پورته کړي همدا ډول زموږ ځینې ځوانان دي همداسې په رسنیو کې کینی خپل نظریات دې وړاندې کړي دولت ته طالب ته چې ورور تاسو راسئ سولې ته د دغو اصولو له مخې همدا ډول د هغه لپاره په ننه دولت کې چې ځینې خلک دي هغوی سولې ته ډېر زیات ژمن دي هغوی د یوازې په دې باندې بسنه نه کوي چې زه خو شخصا سولې ته ډېر ژمن یمه د دې لپاره د کار وکړي چې خپل یو ملګری هم له ځان سره د ژمنتیا ته راوبولي هغه سره خبرې کوي او بل ملګری همداسې دا لړۍ همداسې پراخه کړي ښاغلی فاروق فاروقي او ښاغلی عبدالله ریحان صفی له دواړو نه ډېره مننه چې په دې خپرونه کې له موږ سره ګډون کوئ قدرمندونکو تاند سیاست خپرونه تر همدې ځایه او تر بیا ښه وخت کې چاري